لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر منو کتن کو زوگ الرحمن د لبیک پروگرام کوربا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. خوګو کتن کو څنګه چې تاسو د پته را چې په دې پروگرام کې مونږه د حج مسائل د قرآن او حدیثو په رڼا کې تاسو ته بیانوو. د دې لپاره مونږ یو ځل بیا فضیلت الشیخ مفتی عبدالولی خان صاحب په خپل سټوډیو کې میلمه کړی دی. نو راځئ چې له هغوی سره ملاقات وکړو او د حج مسائل ترې وته پوسو. شیخ صاحب ستړي مشئ، په خیر علی. په خیر اوسې، بارک الله فیک. زه تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی ویم او شکریا ادا کوم چې تاسو خپل قیمتي وخت موږ ته راکو. مننه، بارک الله فیکم. زه هم تاسو شکریا ادا کوم چې داسې یو مبارک پروګرام ته زه تاسو دعوت کړم او دا سعادت مرا وبخلو. بارک الله فیکم. شیخ صاحب، پوښتنې خو به انشاءالله مونږ کوو، خو زمونږ خوږو کتونکو ته دا وضاحت ورکړئ چې آیا زنانه د عدت په دوران کې حج کولی شي که نه شي کولی؟ عدت په دوه قسمه دی، یو عدت وفات دی او یو عدت طلاق دی. یعنی یوه زنانه ده، هغې ته طلاق شوی دی، نو دا طلاق هم بیا په دوه قسمه دی، یو طلاق رجعی دی او یو طلاق بائن دی، مغلظ دی، چې په هغې سره بیا نکاح بالکل ختم شي. نو کوم چې طلاق رجعی دی، د طلاق رجعی په دوران کې دا ښځه د دې سړي ښځه وي، یعنی باقاعده د ښځې په حکم کې وي. نو که چیرې دې ښځې مخکې حج نه دی کړی او دا اول حج دی او حج پې فرض شوی دی او خاوند یې ورته طلاق ورکړی دی، نو په دغې عدت کې دا زنانه باقاعده به ځي. خاون نه به اجازت وغواړي، که خاون اجازت ورکړه خو ډېره ښه ده، که اجازت یې ور نه کړه نو بیا به هم ځي. او په دغه وخت کې به دې زنانه سره کوم بل محرم وي، پلار به وي، ورور به وي، زوی به وي، یو څوک له محارمو نه به ورسره یو محرم وي، خاوند یې نشي منع کولی. یعنی لکه څنګه چې یوه زنانه د چا په نکاح کې وي باقاعده طلاق یې نه وي ورکړي او حج پې فرض شي، نو پکار ته چې خاوند یې مرسته وکړي او حج ته ولیږي. خو که خاوند یې نه لیږي یا رکاوټ جوړیږي، نو بیا هم په دې زنانه لازم دي چې د خپل بل کوم محرم سره لاړه شي، او که خاوند یې منع کوي نو دا د منع حق خاوند له نشته دی، ځکه دا د الله حکم دی او د الله د حکم په بجا اورۍ کې د مخلوق اطاعت بیا نشته. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. د خاوند اطاعت ضروری دی، خو په دې صورت کې د خاوند اطاعت نشته دی کله چې د الله سبحانه و تعالی نافرمانی پکې را دي. نو دا خو عدت طلاق او د رجعی طلاق. او کوم چې د طلاق عدت ته او طلاق چې هغه باین دي، یعنی درې طلاق پوره شوی دي او د دې نه پس هغه زنانه په دې عدت کې ده، نو رجوع پکې نه کیږي. نو په دې صورت کې هم زنانه بغیر د سرکاوټ نه تلی شي، دا خاوند یې منع کولی هم نه شي، ځکه چې درې طلاق پوره شوي دي او اوس دا په عدت کې ده، دې عدت کې دا منع کولی نه شي. دا د هغه عدت خبره وه کوم چې د طلاق دی. دویم قسم عدت عدت وفات دی، یوه زنانه ده او د هغې خاوند وفات شو، نو په دې وخت کې دا حج ته تللی شي که نشي تللی کله چې دا د عدت په دې دوران کې ده. نو دې کې صورتونه دوه جوړیږي. یو صورت خو دا ده چې دا زنانه اوس حج ته تللې ده، حج ته تللې ده یا د حج په لاره کې ده او خاوند ورسره دی او هغه هلته وفات شو، یا حج ته تللې ده د خپل کوم بل محرم سره او په دغه دوران کې په وطن کلي کې خاوند وفات شو، نو دا زنانه به اوس دا خپل سفر نه پرېږدي، بلکې دا د حج دا سفر به پوره کوي. او که محرم ورسره دی هم دا خپل حج به پوره کوي، که محرم ورسره نه دی بیا به هم دا حج مکملوي، اگر چې اوس ورسره هلته محرم نشته دی، خاوند دی او هغه وفات شو، او نو اوس دا به دا خپل حج پوره کوي. ځکه که واپس هم راځي
نو بغیر له محرم نه سفر دی او کال ته پاتې کیږي، نو هم بغیر له محرم نه پاتې کیږي. نو دواړه صورتونه یو شان دي. او اوس دا تل حج ته ده، نو دی وجنا دا به دا خپل حج پوره کی. او دا مې یو اتفاقی خبره ده تقریبا د ټولو علماو، ځینو پکې اختلاف کړی دی. دویم صورت دا ده چې دا لا په کلي وطن کې وه او د حج داخله نه ده کړی، د حج داخله نه ده کړی، او په دې دوران کې خاوند وفات شو. نو اوس دا په دې عدت کې حج لتلی شي که نشي تللی؟ نو عام علما، جمهور علما چې دي، هغه همدا وایي چې دا زنانه به عدت د خاوند په دې کور کې تیروي او حج لبه نه دي، حج لبه اله دي کله چې دا عدت یې پوره شو. دویم صورت دا ده چې دا له په خپل کلي وطن کې ده، خو د حج داخله کړې ده او د حج داخلې نه پسې خاوند وفات شو. نو بیا هم دغه جمهور علما دا وایي چې دا زنانه به اوس دا خپله داخله ختمه کی او حج ته به نه ځي، ځکه چې د عدت وفات کې ده، او د عدت وفات په دوران کې دا د کور نه نشي وتلی مګر د ضرورت په وجه باندې. نو حج ته خو بیا ډېرې شپې ورځې لګیږي، نو دې وجه نه دا به نه ځي. دا د عامو علماو قول دی، خو د محققینو قول دا دی چې زنانه چې محرم ورسره دی، نو دا که په عدت طلاق کې ده او که په عدت وفات کې ده، داخله مخکې شوې ده یا نه ده شوې، دا د حج سفر کولی شي. هغوی دا وایي چې اصل کې خبره دا ده چې دا زنانه چې په عدت وفات کې وي، یعنی خاوند وفات شوی دی دغه دورانیه کې ده، په دې باندې دا خبره لازم ده چې دا به منقشی او رنگدار او ډېرې جاذبې جامې نه چي، سرخی پوډر بنه لګی، میکپ بنه کی، سترګې بنه توري، خوشبو وغیرہ بنه لګی، او داسې انداز به نه سرګندی، یعنی ځان په داسې انداز کې نه جوړی گویا چې دا ته نه سرګند شي چې دې ته د میړه په دې مرګ باندې، د خاون په دې وفات باندې اس خفګان نه دی رسیدلی، بلکې دا بر دې غم په دې حالت کې پاتې کیږي. نو جامع به سپا چې داسې نه چې خیرنې جامع به یوه داسې ګنده به ګرځي، خو هغه حالت به تنه څرګندیږي چې ډېرې جاذبې، منقشې، رنګدارې او زړه راښکونکې جامع به نه اچوي، سرخی پوډر به نه لګوي وغیره وغیره. او خو نور چې کومې دي ذمه داران دي، مثلا یوه زنانه ده، هغه ټیچره ده، استاده ده، معلمه ده په سکول کې یا په مدرسه کې، یا بله یوه ذمه داري ده، ډاکټره ده، هسپتال کې د هغې ذمه واري ده، نو دا تللی شي باقاعده، هغه کار کولی شي او خپله دغه ډیوټي ادا کولی شي. نو دې باندې یوازې دا پابندي ده چې دا به ادا د غم په حالت کې وي، نور دې ته سفر منع نه دی او دې ته خپل هغه ډیوټي ادا کول منع نه دي. نو په دغه سفرو کې بیا د حج سفر هم را دي، نو چې دا په دې باندې فرض شو او بل محرم ورسره موجود دی او د سفر لپاره، نو باقاعده دا تللی شي. هغوی دا وایي چې داسې کوم دلیل نشته دی چې ښځه د سفر نه منع کی یا د حج د سفر نه منع کی. یو حدیث چې بیانیږي چې په ترمذی شریف کې راغلی یا په ابوداود کې راغلی او نورو کتابونو کې راغلی دی، هغه کې دا بیانیږي چې یوه زنانه وه، د هغې خاوند غلامان یې وواجه، صحابي وو او غلامانو غلامان را پاسېدل او هغې خپل مالک یې وواجه. نو دا زنانه راغله او نبی صلی الله علیه وسلم ته وویل چې زما خاوند د هغه خپلو غلامانو وواجه، او دغه ځای داسې دی دی چې یوازې ځای دی، د وحشت ځای دی، خپل خپلوان هم نشته دی او دا کور هم خپل نه دی، نو زه څنګه چل وکم؟ زه خپل پلار کور ته لاړه شم که لاړه نه شم؟ نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته اول اجازت ورکړ، بیا یې واپس بیا راوغوښتله، ورته وویل چې نه، څلور میاشتې لس ورځې د سپوږمۍ په حساب سره، د میاشتې په حساب سره دا به ته تیرې، بیا به ته دغه کور نه وځي. نو دغه حدیث بنیاد ګرځي. حافظ ابن حزم رحمه الله او دارنګ نور محققین هغه وایي چې دغه حدیث چې یوازینی بنیاد دی د دغه موقف لپاره،
او دغه قول لپاره هغه و چې دا ثابت نه دی په دې کې یو مجهول راوی دی نو دی وجنه په دې باندې مونږه یعنی بنیاد نشو ایښودلې او دلیل نشو جوړولې اگر چې د ډیرو علماو قول دی خو دا دلیل نشي جوړېدلې او د عدت په دوران کې د کور نه بهر تلل ځای بدلول دا قول د عمر رضی الله عنه هم ثابت دی د نورو صحابه کرامو نه هم ثابت دی مصنف ابن ابي شیبه کې دا آثار نقل لی چې صحابه دي تابعین دي هغوی دا ویلي دي چې په دې زنانه باندې په دغه کور کې پاتې کیدل او اوسیدل لازم نه دي بلکې دې نه بل ځای ته تللی شي نو سفر هم کولی شي خو د سفر په دوران کې د حج دا سفر چې دی په دې کې به هم هغه د سوګ او د غم په حالت کې به وي او نور دا حج کولی شي مونږ ته هم دغه موقف راجح کاری کوم چې دا دوی موقف دی چې د عدت وفات په دوران کې زنانه حج ته تللی شي شسه په دې کې ځکه یو بل سوال پیدا کی چې طلاق راجی چې کله خځې ته ورکړی شي نو دا د خپل خاوند سره بیا حج کولی شي زموږ په دې معاشره کې داسې یو بې علمي ده چې کله یو زنانه ته خاوند یو طلاق ورکړي چې که طلاق رجعي دی یا دوه طلاق ورته ورکړي هغه هم طلاق رجعي دی نو په دې وخت کې دا زنانه د دې سړي خلاخزه ده یعنې او ټول احکام د ښځې پې جاري کیږي دا به دې خاوند سره په همدغه کور کې اوسیږي او دا به د دې کور نه نه وځي او فقهاو دا لیکلي دي چې دا زنانه به په دغه وخت کې ځان لکه جوړوي میکپ به کوي ځان به ښکلی کوي او د خاوند سره به دا برتاو لږ ښه کوي د دې دپاره چې د خاوند د طلاق نه رجوع وکړي او د دې دا ژوند واپس ښه شي او جوړښت یې راشي نو لکه مثلا دا خاوند وفات شي الله مکه دغه زنانه د دې خاوند په مال کې وارثه ده میراث به ترې اخلي دا شان دا زنانه وفات شي نو دا خاوند به ترې میراث وړي چې کله دا د عدت دورانیه وي ان باقره دا خده خاوند دي خو دا طلاق ورکړي دي که دا هم دغه شان پاتې شي نو عدت چې کله پوره شي درې هېده بیا به سلسله د نکاح ختم شي خو که د عدت په دوران کې دا خاوند هغې ته رجوع کوي هغې سره میلاویږي او رجوع ورته وکړي نو بس خبره ختمه شوله دا یې ښځه ده او هغه طلاق چې و هغه هغې نه رجوع وکړله نو د هر سفر عمر سره باقاعده کولی شي ځکه چې باقاعده ښځې ده خو زموږ ګورې معاشره کې بیا هغه ښځه د کور نه کوي طلاق هم ورکړي یا ښځه د کور نه وځي یا په خپله وځي یا دې وباسي نو دا ظلم دی دا که زنانه په خپله وځي په هغه ورځ نو دا هغه هم زیاتی کې د دین ناخبره ده او که دا خاوند کورنۍ وباسي خاوند یې وباسي نو دا هم ظلم او زیاتی کوي ځکه چې څو پورې طلاق رجعي دی او دا عدت لا پوره شوی نه دی نو په دې عدت کې بعد دا زنانه باقاعده حقداره ده د نفقې حقداره ده د رهایش او حقداره ده د ټول خوراک څښاک ځکه چې طلاق طلاق رجعي دی نو دا چې وباسي ظلم کوي خاوند یې وباسي یا د خاوند کورنۍ وباسي ظلم کوي که دا زنانه په خپله وځي نو هم زیاتی کوي ځکه چې په کار دی ته هم دا و چې د خاوند په دې کور کې پاتې شوی وي او کیدای شي لعل الله يحدث بعد ذلك امرا کیدای شي الله سبحانه وتعالی د دې نه پس یو بله معامله را پیدا کړي یعنی د دوی په منځ کې هغه محبت او مینه پیدا شي او ځکه ځینې وخت کې چا چې داسې هغه شاک نه خوړلې ټکان نه خوړلې نو دا شان رواني خو چې کله یو داسې یو حادثه ویني په دې ژوند کې چې دا خو سره جدا کیږو دا بچی دي دا مینه دا تعلق دا ختمیږي نو بیا دوی پوه شي نو دې وجنه د طلاق په دې مسله کې دا حکم همدار چې دا په یو دمی او په یو ځلي نه ورکولی کیږي بلکې دا په وقفه وقفه سره کسوکې ورکوي وقفه سره بیا ورکوي بلکې زیاته مسنه طریقه دا چې یو طلاق به ورکي بیا به نور دا دمه کوي چې هغه زنانه ته یو دل حیض راغی بل دل حیض راغی او بل دل حیض راغی نو بیا به دا د دې سړي نه فارغه شي نو په دې کې دا دمه په کار دی تدریج په کار دی او لکشانې لکه آرام په کار دی او جلتی نه ده په کار دا همدغه خبره ده چې یاره کیدای شي دا طلاق وشول دی زنانه کې که نقصان دی هغه نقصان او خرابي د ځان نه وباسي یا دا سړی جلتی کړې ده او سوچ بې سوچه بې سوچه دا طلاق ورکړي دی او په ځان نه دی پوه شوی نو هغه به صبر کوي
هغه ته پته ولګي چې یاره دا کار خو تباهي ده، بچو بچو تباهي ده، لره تباهي ده، تا ته بل څوک بیا لور خور درکوي یا بیا نه درکوي، سړی بدنامیږي. دې وجه نه هغه سړي کې عقل واپس راشي، پوهه پکې واپس راشي، نو یا به سړی رجوع وکړي. آ زنانه کې خرابي، نو بیا به ورته سړی رجوع وکړي چې خرابي ځان نه لري کی. شیخ صاحب، حاجیان به دا تلبیه کله شروع کوي او ختموي به کله؟ د تلبیه وخت دی، یعنی باقاعده هغه مسنون وخت دی. مسنون یو خو دا ده چې خلک یې زده کوي په خپلو وطنونو کې، په هغه حج کیمپونو کې، نو هلته کوم لګیا یي او لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، دا تلبیه د الفاظ وای. نو دا د زده کړې د پاره وای چې هغه نور ملګري هم یاد کړي. نو ښه خبره ده، خو کوم چې باقاعده د دې هغه مسنون وخت دی او د نبی صلی الله علیه وسلم نه چې کومه طریقه ثابته ده، هغه دا ده چې کله په میقات کې د عمرې یا د حج نیت وتړلې شي، نو هغې نه پس به مونځ یې وکړه، مانځه نه پس د حج یا د عمرې نیت وتړه، نو دې پسې به تلبیه وای. او کچېرې په سورلۍ کېناسته، په ګاډي کې کېناسته او په دغه وخت کې د حج یا د عمرې نیت وتړه، نو په دې ګاډي کې به ناستي او شروع به وکړي. او که دغه شان پیدل رواني، خدا به د میقات نه د تلبیه ویل شروع کړي د حرام تړل نه پس، یعنی په زړه کې به د حج یا د عمرې اراده وکړي، په خولې به دا الفاظ، په ژبه به دا الفاظ ووایي. که د حج نیت کوي، نو اوبه وایي اللهم لبیک حجا، اے الله زه حاضر یم تا ته بار بار د پاره د حج. او که چیرې د عمرې د پاره کوي، نو به وایي اللهم لبیک عمره، یعنی په زړه کې به د عمرې نیت وکړي، په خولې به دا الفاظ ووایي اللهم لبیک عمره، اے الله زه تا ته بار بار حاضر یم د پاره د عمرې کولو، نو بیا به شروع شي. نو بیا به په دې سفر کې، یعنی ابتدا د دې دی نه وشوله، د میقات نه کله چې د حج یا د عمرې نیت وتړه، نو بس بیا به رواني. نو دا چیرته په سورلۍ کې کینی، په بس کې کینی، په ګاډي کې کینی، ګاډي نه خوځیږي، چیرته کې پړاو اچي، دا د تلبیه د الفاظ به باقاعده وایي. او نو دا سلسله به عمده قشان روانه وي روانه وي، چې عمره ده، نو چې کله دا سړی، دا انسان، دا زنانه دا حرم ته ورسېده او حجر اسود استلام یې وکړ، یعنی حجر اسود یې ښکل کړ، یا حجر اسود باندې لاسونه ولګول، یا په حجر اسود باندې هغه امسا کونټې ولګوله، یا د وړاندې نه د حجر اسود ته لاس اوچت که بسم الله الله اکبر دقې وویل، نو دې دې پورې د عمرې کې به دا تلبیه وایي. چې کله استلام وکړه، نو د استلام سره جوخ به دا تلبیه کول بس کی، بیا به طواف وکړي، طواف نه پس به صفا او مروه ترمنځ سعی وکړي او بیا به ځان حلال کی. نو د عمرې ترتیب خدا دی. د حج تلبیه به هم د میقات نه تړي، یعنی میقات نه به وایي. د حج نیت چې کله وکړه، یا نو هغه به اللهم لبیک حج نی ویل، بیا به لبیک اللهم لبیک دا په دې خپل سفر کې عمده قشان وایي. نو تر کوم وخته پورې به وایي؟ د اختر په ورځ، ان د لوی اختر په ورځ، یوم النحر چې ورته وایي، د یوم النحر په ورځ کله چې دا جمره عقبه هغه لوی څلی په هغې باندې کاڼي اورول، چې څنګه کاڼي اورول شروع کړل، دی به تلبیه بس کی. نور چې کله دا په دې دغه کې دی، په عرفات کې دی، د عرفات نه مخکې دا مینا ته تللی دی، یو مترویه کې دا مینا ته لاړ، دا به تلبیه وایي، ځکه دا د الله سبحانه وتعالی یو ذکر دی. نو په مینا کې به تلبیه وایي، د مینا نه واپس عرفات ته راځي، دې وخت کې به هم نور اذکار به هم کوي، دا تلبیه به هم وایي. هغې نه پس به مزدلفې ته ځي، هلته به نور اذکار هم کوي، تلبیه به هم وایي. سهار چې د مزدلفې نه مینا طرف ته روان شو، نو بیا به هم دا تلبیه وایي. او کله چې په مینا کې دا جمره عقبه دا اوشتله په کاڼو، به دې ایشتلو سره سم به دا تلبیه ویل بند کی. صحیح ده.
شیخ صاحب د تلویہ چې کمره دا په لوړ غږ وای کنه په قلار به وای. نبی صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل امین راغ او هغه ته حکم وکړ چې تلبیه وایا او خپل مرګرو ته حکم وکړه چې خپل اوازونه په دې تلبیه سره اوچت کی، یعنی تلبیه په اوچت غږ او لوړ غږ باندې وایي. نو د سړو لپاره خدا اتفاق دی چې هغوی به دا تلبیه په اوچت اواز سره وایي، او دا چې کل دا روان دي په دې سفر کې دي نو دوی به دا تلبیه په اوچت غږ وایي، خو دومره په اوچت به هم نه وایي چې نور چاته په دې سره تکلیف ورسیږي. نو معتدل اوچت اواز سره تلبیه وایي، او دا د الله دا ذکر به کوي. نو د دې لپاره خو دغه مسنون دی چې غږ به اوچت وي، او دومره به اوچت نه چې خلکو ته تکلیف ورسی. دومره به اوچت نه چې خلکو تکلیف ورسی. او د زنانو لپاره په خلاره، زنانو لپاره عام علما، جمهور علما چې دي هغه هم د قوای چې زنانه به دا تلبیه دا आवाज دی د تلبیه د الفاظ دی دا به پروغه کوي. او شیخ ابن حزم رحمه الله ډیر اوچت عالم تیر شوی دی، هغه وایي چې نه چرته کې دا تفریق نه دی راغلی، لکه څنګه چې حکم د تلبیه دی د سړو لپاره دا تخصیص د سړو نه دی راغلی. جبرئیل امین چې نبی صلی الله علیه وسلم ته ویلي دي چې خپل ملګرو خپل صحابه او حاجیانو عمره کوونکو ته د تلبیه ویل وایي چې په اوچت اواز دی وایي، نو په دې کې د سړو تخصیص یې نه دی کړی. او یا نبی صلی الله علیه وسلم چرته ویلي چې دا سړی دی په اوچت اواز وایي او زنانه دی په ټیټ او روغ غږ وایي، نو دا تقسیم نه دی راغلی. هغه وایي دیو جنا سړی به هم په اوچت غږ دا تلبیه وایي او زنانه به هم په اوچت غږ وایي، او دې کې هیڅ ممانعت نشته دی، لکه څنګه چې زنانه نورې خبرې کولی شي او سړو په غوږونو کې د هغې د آواز پریوزي، دغشان تلبیه هم ویلی شي په اوچت آواز باندې. حافظ ابن تیمیه رحمه الله او دارنګ نورو فقهاو دا خبره کړې ده، یو منځنۍ لارې راوخلې ده د اعتدال والا. هغه وایي چې سړی به هم په اوچت غږ وایي او زنانه به هم په اوچت آواز سره وایي، خو دا اوچت آواز به څومره وي دومره به وي چې د هغې سره ملګرې زنانه ده هغې واوري. نو دا په پټه ویل هم نه شول او په ډېر لوړ هم نه شول. نو هغه معتدل آواز سره شول چې خواته زنانه بل ملګرې ده هغې اوري، نو بس دا کافي ده. په دومره غږ اوچت آواز سره زنانه وایي، نو دا یو معتدله لاره ده. شیخ صاحب د وقفې وخت شوی دی، لږ وقفه به وکړو. بارک الله. صحیح ده. قدرمنو کتونکو، لنډه شان وقفه کوو، ډېر زر واپس راځو، موږ سره اوسئ. قدرمنو کتونکو، د وقفې نه پس یو ځل بیا تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو. شیخ صاحب، که یو کس په حج کې وفات شي، نو آیا د ده لپاره خوشبو دله خوشبو لګول یا کفن ورکول دا شته که نشته؟ نبی صلی الله علیه وسلم چې کله حج کوو، نو د عرفات په دې میدان کې یو صحابي هغه په اوښه باندې سور و، اوښې را وغورځو او سټ یې مات شو. چې څنګه سټ مات شو، بې وفات شو. نبی صلی الله علیه وسلم دا هغه باره کې وفرمایل چې دا صحابي عمده قشان ته خخ کوي په دې خپل احرام کې او سر یې مه پټوئ، ځکه د قیامت په ورځ چې به دا راپاسیږي نو دا به تلبیه ویونکې راپاسیږي، په دغه حالت کې به راپاسیږي. نو د دې نه دا ثابتیږي چې کم لباس کې دی وفات شوی دی، پاک لباس کې به دا خخولی شي او خوشبو به نه لګولی شي، ځکه چې دیلا هغه د احرام په حالت کې دی. نبی صلی الله علیه وسلم ویل چې دا به د قیامت پر ورځ په همدې حالت کې راپاسیږي، نو خوشبو به هم پرې نه لګوي، لکه څنګه چې عام مړو ته خوشبو لګولی شي، کافور وغیره نورې خوشبویانې دا پرې لګولی شي، د حاجی په مړې باندې دا خوشبویانې وغیره به نه لګولی کیږي، او ما خپل هغه کوم چې احرام دی په هغه کې به دفن کولی شي. شیخ صاحب، مسجد حرام ته
د داخلو دو که په یو مخصوص دروازه دا که په هر دروازه داخلي دي شي حاجی او دې ته چې داخليږي نو دعا به د عام جمعتونو وي کنه د لپاره یو مخصوصه دعا شته. مسجد حرام جمعات دی، یعنی مسجد دی، او لکه څنګه چې نور جمعتونو ته د ورتلو په وخت کې اللهم افتح لی ابواب رحمتک دعا مسنونه ده، په دې کې به همدغه دعا ویلی شي. یوه خبره شوه. بله دا ده چې د یو خاصې دروازې نه ننوتل د دې تخصیص هم نشته دی. چاته چې په کومه دروازه باندې ننوتل اسان وي په هغې دروازه باندې به نه وځي، نو تخصیص د دروازو هم نه دی راغلی، بلکې دا ګرانه هم ده، مشکله هم ده، ځکه چې په ګڼ تعداد کې حاجیان راغلي وي، عمره کوونکي راغلي وي، زیارت کوونکي راغلي وي، نو که هغې ته یوه خاصه دروازه خاص کړی شي او په هغې باندې د ننوتلو ورته ویلی شي نو بیا مشکل جوړیږي. دې وجنا هر هغه چاته چې کم اړخ ته دروازه نږدې وي په هغې دروازې باندې به دا ننوځي او خپل هغه اعمال د حج او د عمرې به ادا کوي او تخصیص تخصیص د دروازو نشته دی. او نه د دعا شته، او د دعا خو دغه دعا د جومات دی کومه چې عام جوماتونو ته. شیخ صاحب، په مسجد حرام کې ډېره زیاته ګڼه وي، نو که چېرې یو مونځ کوونکی مونځ کوي او دې مخې ته سترنه یې ښودي، نو آیا د ضرورت دپاره د په دې مخه باندې سړی تېرېدای شي؟ مسله دا ده چې د سترې حکم لکه څنګه چې په عامو ځایونو کې دی په مسجد حرام کې هم دی. ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ یو ځل لمونځ کوو په مسجد حرام کې، نو مخې ته یو ځوان تیر شو. ابو سعید خدری هغه منع کړ، نو هغه ځوان شاته شو. لږ وخت پس بل دې لاره ونه موندله، بیا د ده په خوا باندې راغی او د ده په دې مخ کې تیرېده. ابو سعید خدری لږ داسې دیکه که او په سینه کې وله او گزار ورکه د مانځه په دې دوران کې نو هغه شاته کړ. هغه سړی لاړ او حاکم د وخت چې هغه هم هلته راغلی و هغه ته یې وویل چې زه خو دغه شان ابو سعید خدری دغه کړم. نو ابو سعید خدری هغه ته دغه وویل چې نبی صلی الله علیه وسلم دغه حکم دی چې د سترې چې کله ته مونځ کې او ستا په مخ کې څوک تیریږي نو منع کې به، که دا انکار کې او بیا هم تیرېدل غواړي نو وی وهه، ځکه چې دا شیطان دی. نو د سترې حکم په ټولو ځایونو کې یو شان دی، خو د مسجد حرام باره کې دا راځي او دغه حکم به په نورو ځایونو کې هم دی چې چرته د اضطرار حالت جوړ شي، اضطرار حالت، هنګامي حالت چې بل اصلار نشته دی د تیرېدلو، او نو دغه اضطراری حالت کې که یو څوک مخې له تیر شي نو بیا یو گنجایش راوځي، او که اضطراری حالت نه وي نو په مسجد حرام کې هم او په نورو ځایونو کې هم د سترې لحاظ ساتل پکار دي او د مونځ کوونکي په مخ کې نه دي تیرېدل پکار. ها که اضطراری حالت وي هغه اضطراری حالت کې بیا حکم بدلیږي. د یو بلې خبرې وضاحت زه دا کول غواړم، هغه دا ده چې دا ستره ده، ستره دا به مونځ کوونکی چرته ږدي، مونځ کوونکی به دا ستره ږدي هغه ځای ته چرته کې چې دا سجده کوي، د دې سجدې د ځای نه به لږ وراخوا ته ږدي، ځکه چې دا سجده کوي نو کېدای شي په سر سره ولګېږي او هغه ستره وغورځېږي، نو دې وجه نه دا به د دې سر نه لږ اخوا ږدي. صحیح ده، دا د ده حق دی. نو د سترې په منځ کې که څوک تیریږي دا به منع کوي. اوس یو سړی ستره نه ده ایښې، یو مونځ کوونکي ستره نه ده ایښې، یا ستره شته نه، نو اوس تر کم مازیه پورې دا یو کس د ده په مخ کې تیرېدلی شي، نو دې کې چې کوم راجح قول دی او غوره قول دی او په دلایلو سره معتبر او مؤید قول دی هغه دا دی چې دا مونځ کوونکی چې کوم ځای سجده کوي او په ولاړه کې کوم ځای ته د ده لاس رسیږي، یا د رکوع په حالت کې دا چې دا لاس داسې وګوت کې کوم ځای ته چې د ده دا لاس رسیږي،
د دین اخواته د یو کس د پاره تیرېدل دا جایز دی او په دې تیرېدل سره دا نه ګناګاریږي دا الګ ګناګاریږي چې د چرته سوتره خیدا هغه د سوتره او د منسکون کې په منس کې تیر شي بیا هغه تیرېدونکي ګناګار دی یا سوتره نه دی خې خو بیا هم دا په داسې ځای کې تیر شي چې چرته کې دا منسکون کې سجده لګی چرته کې د الله رسیږي د رکو او یا عام حالاتو کې نو په دغه فاصله کې چې دی تیریږي دی په ګناهګار دی تر دې نه اخوا تیریږي نو دی نه دی ګناهګار یعنې زه به نور هم دا خبره واضح کړم چې کله مونځ کوونکی مونځ کوي د ده نه څلور نیم فوټه د ده د خپې چې کوم دی کې دي د دې خپو نه نیولې تر څلور نیم او پنځو فوټو پورې چې دا کومه فاصله ده دا ځای دی د دین اخوا که څوک تیریږي نو هغه تیریدونکی ګناهګار نه دی مونځ کوونکی سوتره ایښی ده او که نه دی ایښی ځکه د دې مونځ کوونکي حق همدغه څلور نیمو پنځو فوټو پورې دی د دین اخوا د ده حق نشته دی ځکه په حدیثونو کې چې راځي حکم دار چې سوتره به چېرته ږدي بین یدیه او خپلې مخې ته به ږدي نو بین یدیه سوتره به ږدي نو هغه څومره فاصله کې به ږدي دغه څلور نیم پنځه فوټه کې به ږدي نو بیا د مونځ کوونکي په مخ کې تیرېدل منع دي چې بین یدیه به ترینه نه تیریږي نو بین یدیه به کومې د همدغه بین یدیه دی چېرته چې د سوتره ښی ده د سوترې بین یدیه او د تیرېدونکي بین یدیه دا یو دی داسې نه چې څلور نیم پنځو فوټه کې سوتره ږدي او تیرېدلو دپاره دا وه چې نه سوتره نه دی ایښې نو ته شپږم صف کې او په اتم او لسم صف کې هم څوک مخې له نه شي تیرېدلی نه دا نه ده صحیح نو بین یدیه یو دی هغه ځای دی کوم ځای کې چې دا سوتره ږدي که سوتره ایښې ده نو په منځ کې نه شي تیرېدلی که سوتره نه ده ایښې نو بیا هم په دغه فاصله کې نه شي تیرېدلی د هغې نه اخوا ته نه تیرېدلی شي یعنې نه بیا مونځ کوونکی ګناهګار دی او نه دا تیرېدونکی که د دغه حدودو نه دی مخکې تیر شي مونځ کوونکي خو سوتره چې نه ده ایښې نو په دې وجه باندې دا ملامت دی چې تا ولې سوتره نه ده ایښې په کار ده چې ده سوتره ایښې وې چېرته ستنې ته ولاړ وې څوک یې سوتره کړې وې څه شی درولې وې خو دی خو د سوترې نه ایښودلو په وجه ملامت دی خو کوم چې تیرېدونکی دی نو هغه کره دی سوترې د دې ځای نه اخوا تیریږي سوتره ایښې ده که نه ده ایښې هغه پهنه دی ګناهګار جزاک الله شیخ صاحب دا ډېره اهم مسله وه او چې ناظرین ته خبر شو شیخ صاحب د دې تواب دپاره ناجایز وختونه شته چې په دې وخت کې دا تواب نشي کولی د تواف دپاره ممنوع وخت نشته دی هغه که د سحر مانځه نه پس وي که د مازدیګر مانځه نه پس وي زوال وخت وي هر ټیم وي شپه او ورځ وي نور راختو پرې وتو ټیم نبی صلی الله علیه وسلم راغی او بنو عبد مناف ته وویل اے بنو عبد منافا تاسو هیڅ طواف کوونکی مه منع کوئ د طواف نه چې په شپه کې یا په ورځ کې په هر وخت کې طواف کوي به ته به نه منع کوي او دارنګې په کوم وخت کې دی مونځ کوي نو تاسو به نه منع کوئ نو دغه حدیث نه دا ثابتیږي چې طواف دې دپاره ممنوع اوقات منع اوقات دا نشته دی سهار مانده نه پس مازدیګر مانده نه پس نور پرې وتو خطو وخت کې زوال وخت کې ممانعت نشته دی باقاعده ها دغه چې د مونځ ممانعت نشته نو دغه علما د همدې حدیث نه دغه استدلال کوي چې په بیت الله شریف کې د ممنوع وختونو یعنی ممنوع وختونه هم نشته د مانځه د مانځه د منع یا مکروه وختونه هم نشته دی چې کوم وخت کې چا مونځ کوو کولی شي او شیخ صاحب که د تواب په دې دوران کې یو سړی په دې کې خطا شي چې یاره ما سوچه کړې ووالې نو د ده دپاره بیا څه حکم دی کله چې دا د تواف په دوران کې لکه دا تواف کوي او په دې دوران کې ده ته شک پیدا شو چې یاره ما درې چکرې ووهلې که څلور نو په دې کې قاعده دغه مانځه قاعده به دلته هم لاګو کیږي
نبی صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چا چھے شکو کم پمانز کے چھے صلی اربعن ام ثلاثا د سلور رکعت منز کڑے دے کہ درے رکعت منز کڑے دے پدے کی شک اوکا نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے فلیطرح شک دا دے دا شک اغرزی ولیبنی علی مستیقن او دے دے بناو کی پاغ سبانے چی دا یقین یقینی دے یعنی دا وچی سلور رکعت میں اکڑل کہ درے رکعت میں اکڑل نو یقینی پدی کسی دی درے رکعت دی اگر شک با اغرزی او با درے رکعت میں کڑی دی نو یو رکعت با سر بل مرگرے کی دغه قاعده په دې طواف کې هم لاګو ده چې انسان د هغه لګې د طواف کوي او د طواف په دوران کې دوی چیرې ما درې طواف وکړل که سلور طواف نو دا شک دی وګرځي او به وایي چې څو طواف کړی دي درې کړی دي سلورم داره اوس کوي لکه په درې په کوم یقین پاګه به بنا وکي کم چې یقیني دي سلور او درې وکي کم یقیني دي یقین خو بیا درې راځي نو چې درې راځي درې باندې بنا وکي یعنی اوبه چې درې دي او سلورم به شروع کی سلورم کې خو شک دی کنه شک دی چې کړه دی کنه دی کړه نو یقیني درې شو نو درې یقیني دي سلورم به اوس شروع کی نو دا حکم په دې طواف کې هم دی یو صورت دا دی چې دا طواف وکړو یعنی دا خو طواف په دوران کې شک راغې نو دا چې کوم یقیني اړخ دی پاغې باندې به با عمل وکي یو دار چې طواف یې وکړو دی لاړ کمرې ته طواف نه فارغ شو دوه رکعته مونځ یې وکړو بیا ورته شک پرېوته چې یاره پته نشته ما شپږ طواف وکړل که اووه شپږ دی او که اووه دي یعنې اووه طواف پوره شي که نه اووه چکرې چې ووهلی شي یو طواف پوره شي نو دی شک کوي چې یاره دا طوافونه د ما شپږ وو دا چکرې د ما شپږ وي او که اووه وي نو اوس به دا وایي چې اووه وي د شیطان دی وسوسې ته به اعتبار نه ورکوي او د ده طواف پوره شوی دی او دی به واپس دوباره طواف نه کوي یعنی هغه صورت چې د طواف حالت شروع دی نو بیا به یقیني باندې بنا وکړي او که طواف یې پوره کړی دی او دی وتلی دی بیا به هغه څه ګڼي چې کوم مکمل دی لکه وایي شپږ دی که ودي نو ودي شیطان وسوسې ته به دے غوگ نگ دی شیخ صاحب جی نے حاجان چی یا عمر کون کی التلاڑ شی نو دا طواف پا دوران کے خبر یا تری یا گپ شپ لگائی نو دا سنگ دی دا جائز دی مسئلہ خدا دا چی طواف دے سعی دا دا اعمال پا منا کے پا عرفات کے پا مزلفہ کے دا ٹول قائم کر شوی دی دا دیل پارا چی دا اللہ ذکر اوشی دا اللہ نم اوچت کر لیشی او دا اللہ ذکر اوشی نو طواف د دې لپاره دی چې په طواف کې انسان د الله ذکر وکړي الله نوم یاد کړي نو د طواف په دې سلسله کې په دې دوران کې د چکر په دې دوران کې په کارداري چې دا د قرآن تلاوت کوي دا دعاګانې وایي دا اذکار کوي او دا رنګه دا درود شریف وایي دا دته په کار دي او خپل دا قیمتي وخت چې د وطن نه راغلی پیسې لګولې دي وخت یې خرج کړی دی کاروبار یې پریښی دی بچی شاته پریښی دی او دی راغلی دی ده ته د نور د ګپ شپ نور وخت نشته دی طواف په دوران کې دا ګپ شپ لګېدلګي نو ګپ شپ لګول دا خو د وخت زیاده او دا ډېر لوی نقصان دی محرومي ده چې په دې وخت کې د ګپ شپ لګي خو یو صورت دا ده چې نه یو خبره کوي د ضرورت خبره کوي اي د ضرورت کوي یا بي ضرورت خو خبره کوي کنه یو معلومات حاصلې یا یو دعا ته نه یادې یا یو خبره ورته وکړه چې زه دا چکر و هم بیا په پلاني ځای کې ملاوي ګو دا بل مرګري طواف پوره کیږي نو دا خبره کول منع نه دي یعنی خبره کول منع نه دي او خو انسان ته پکار دي چې په دغه وخت کې دا په خبرو کولو سره دا خپل قیمتي وخت ضایع نه کی دې دې فکر وکړي دا چرته کې روان دی چرته کې دا اوس دا وخت تیریږي دا الله په کور کې کعبۃ اللہ کې په مقدس او تر ټولو سپیڅلی ځای کې دی ولاړ دی دا الله خوښ کور کې دی ولاړ دی او دا الله پاغه کور کې دی اوس ولاړ دی او لګیا دی طواف کوي چې تر ټولو ړومبی دا جوړ شوی دی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا
تر ټولو اول کور چې جوړ کړی شوی دی د په مکه کې دی او دا ډیر مبارک دی. نو په دغه ځای کې دې دې سوچو کې د الله غ عظمت او لوی دار په دې ځین کې راولي، نو دې به اسې خبرې بے فائدہ خبریں نہ بن گئی او کچرے داسې ضرورت خبر اوشی نو خیر دے دادی اوشی نور بدا اسکار کی تلاوت بکئی او خپل دا وخت به قیمتي کئی. مننه شیخ صاحب، موږ دا پروگرام وخت پوره شوی دی، الله دې تاسو په ژوند کې برکت واچوي. مننه، بارک الله فیک، جزاکم الله خیر. قدر منو کتونکو، دا و فضیلت الشیخ مفتی عبدالعلی خان صاحب چې موږ ته د حج مسائل بیانول. امید لرم چې ستاسو به زموږ پروګرام خوښ شوی وي. د بل پروګرام پورې زه ستاسو نه اجازه غواړم. د الله فامان. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.